لاس داسې بدلونونه چې انټرنیټ زموږ په ژوند کې راوړی ده. السلام علیکم ملګرو، راغلاست پشتو ميډيا اينفو چينل ته. په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. زه یم روحيدالله وليزاده. په دغه ویډیو کې لاس داسې بدلونونه تاسو ته واضح کوم چې انټرنیټ زموږ په ورځنی ژوند کې راوړی ده. نو مخکې له ویډیو پیل کولو نه مهربانې وکړئ زموږ چینل درسره سبسکرايب کړئ او دغه د ټلۍ نشان هم ووهی ترسو د نورو ویډیوګانو څخه برخمن شئ. په 21مه پیړۍ کې ژوند بې له انټرنیټ نه ګڼ شمېر خلکو ته تقریبا بېمعنه وه. ډیری خلک د امریکا په متحده ایالاتو کې هره ورځ د 10 ساعتو نه ډیر د خپل کمپیوټر سکرینونه شاته په انټرنیټ کې مصرفوي. په همدې ډول ډیر خلک د افغانستان ډول هیوادونو کې بدون د خپل ځیرک موبایلونو نه نشي تیرولی. دا ټول د همدې باعث ګرځي چې انټرنیټ نړۍ بدل کړی. په دغه ویډیو کې چې انټرنیټ 10 مهم بدلونونه زموږ په ژوند کې راوړی تاسو ته به ووایم، نو ویډیو تر پایه پورې وګورئ. اخیستنه. په پخواني وختونو کې که چیرته تاسو غوښتل چې اخیستنه وکړئ باید هماغې زیرمل ته چې 100 کیلومتره فاصله یې درلوده تللی به وئ. هغه همداسې چې ستاسو چانس ښه وی او د خپل د خوښې جوړه مو پیدا کړی وی. مګر نن د انټرنیټ په واسطه د یو کلیک کولو سره په میلیونونه مغازې ستاسو د کمپیوټر او موبایلونو کې ظاهر کیږي او ډیر په اسانۍ سره خپل د خوښې توکي د خپل سمارټ کارت په واسطه اخیستلی شئ. څېړنې ښودلی ده چې په 2014 کال کې د 190 میلیون نه ډیر خلک د امریکا اوسیدونکي خپل د خوښې کالي یا جامې آنلاین اخیستې. پخلی. په پخوا کې د نجلیو یو له سخت کارونو څخه همدا پخلی و. په هغه صورت کې چې د دوی مور په کور کې نه و ترسو دوی رهنمایي کوله. مګر بیا هم د انټرنیټ په مرسته په یوه کلیک سره په میلیونونه د پخلی زده کولو ویډیوګانې د هغوی د لپټاپونو او یا د موبایلونو مخ ته ظاهریږي او هر خواړه چې یې خوښ وي کولی شي چې پاخه کړي. سپورت. یو له انټرنیټ ګټو څخه همدا ده چې تاسو د بدن جوړولو کلب ته د تمرین یا زده کولو لپاره ورځئ. مګر نن ورځ تاسو کولی شئ په میلیونونه هغه اپلیکیشنونه ډاونلوډ کړئ چې هغې کې تاسو ته د تمرین کولو طریقه ښایي او هغه هم کاملا فری او په کور کې، او یا کولی شئ د سپورت کولو طریقې ویډیوګانې په یوټیوب کې وګورئ. څېړنې ښودلی ده چې 8% هغه خلک چې زیرک موبایلونه لري یو له دغه اپلیکیشنونو څخه یې ډاونلوډ کړی ده. د ټلویزیون لیدنه. مخکې د انټرنیټي انقلاب نه کله مو چې غوښته خپل د خوښې تلویزیوني خپرونې وګورو شپې او ورځې د هغه په انتظار به وو ترسو هغه خپرونه د تلویزیون پرده باندې ظاهر شي او د تبلیغاتو له امله تاسو ته هغه خپرونه خوند نه درکولو. څرنګه مې چې وویله اوس د انټرنیټ زمانه ده. د انټرنیټي تلویزیون سره یوځای کېدل لکه نټفلیکس، تاسو کولی شئ د خپلې خوښې تلویزیوني خپرونه په هر وخت کې او هر ځای کې بدون د دې نه چې د هغې نشریدو ته انتظار وکړئ هغه بدون د کوم تبلیغاتو نه وګورئ. د ارتباط ټینګول. د ارتباط ټینګول او یا زنګ وهل یو له عمده تمدن څخه د بشر و. که څه هم بشر په اولو کې د لوستل او لیکل زده نه و، خط یا لیکنه لیږل ډیر یو ناممکنه کار و. که څه هم د ټلیفون اختراع نه بعد دا مشکل کم شو، مګر زنګ وهل خارج له هېواد ته ډیر یو ته اقتصادي تاوان درلوده. مګر بیا اوس هم د انټرنیټ په مرسته لکه د واتساپ او یا وایبر اپلیکیشنونو د لارې اوس کولی شي د نړۍ هر ځای ته زنګ ووهو او په ساعتونو خبرې وکړو. مطالعه کول. که تاسو هم د مطالعه کولو ذوق لرئ حتما په اونۍ کې 1 یا 2 کتابونه مطالعه کوئ. صحیح؟ که څه هم د فیسبوک یا انسټاګرام اپلیکیشنونه
چې دوی هم د انټرنیټ په واسطه کار کوي د مطالعه کولو معنی ګرځي مګر همدا انټرنیټ ستاسو د مطالعه لپاره ډیر کارونه کړي تاسو د انټرنیټ د لارې مطالعه وکړئ د مثال په ډول کیدای شي ډیری کتابونه د خپل کور ترڅنګ کتابتون کې پیدا نه کړئ مګر کولی شي دا کتابونه د انټرنیټ له لارې په اسانۍ سره پیدا کړئ او هغه خپل موبایلونو کې ډاونلوډ کړئ او هر وخت او هر ځای کې کولی شي هغه مطالعه کړئ روږدی کېدل ډیری خلک فکر کوي چې مخدره مواد الکولي مشروبات او سګریټ کولی شي چې موږ خپل معتاد کړي مګر نور څیزونه هم دي چې موږ خپل معتاد کوي لکه همدا انټرنیټ احتیاط په انټرنیټ کې تر هغه مخدره مواد پورې خطرناکه ده ځکه تاسو د خپلې کورنۍ او دوستانو نه لرې ساتي ستاسو احساس ډیروي او که ډیر زیات په انټرنیټ کې مصروف شئ احتمالا تاسو به د خپل نارمل حالت نه وځئ انټرنیټ کولی شي تاسې له مرګ نه وژغوري 11 لسیزه مخکې کله چې کوم څوک له کوم خطر سره مخکې کېده د هغې یوازینۍ حل لاره دوهم کس وه چې هغې ته به نږدې و او یا که څوک کوم خطر سره مخکې کېدل د هغې خطر حل لاره د ټلیفون شتون وه چې هغه ځای ته نږدې به و مګر نن انټرنیټ موجود ده ولسي سازمان هم اعلان کړی انټرنیټ ته لاسرسی باید د هر بشر حق وګڼل شي فکر کول په پخوا کې کله چې کومه پوښتنه ستاسې فکر ته راتللو او یا د امتحان په وخت کې نور معلوماتو ته مو ضرورت درلوده باید تاسو کتابتون ته تللی وئ یا د کوم ښوونکي خوا ته مګر نن انټرنیټ تاسو ته هم کتابتون ده او هم ښوونکی تاسو ضرورت نه لرئ د کوم پوښتنې حل لپاره کتابتون ته او یا ښوونکي خوا ته لاړ شئ تاسو کولی شئ خپله پوښتنه ګوګل کې ولټوئ ترسو په څو ثانیو کې ستاسې پوښتنې ته ځواب درکړي دنده پیدا کول انټرنیټ په میلیونونه انسانانو ته کار پیدا کړی آنلاین خرڅونکي کار آنلاین تجارت او نور کارونه په هر وخت او هر ځای کې وکړئ د انټرنیټ غټ شرکتونه لکه امیزون فیسبوک علی بابا او همداسې نور په میلیونونه ډالر عاید یې د انټرنیټ کارکوونکي پیدا کړی ده منندوی یم تاسو نه د دې ویډیو له لیدلو څخه تر بله ویډیو پورې خدای په امان